د چنار ضلع کورمه کې په څلورمه مې د وزارت درويشتم د تری منګل په اسکول کې د استادانو د شهادت نه پس په مختلفو سیمو کې استادانو سکولونو ته د تلو نه بایکاټ کړو. استادانو مسله حل کېدو نه وروسته په اول مرحله کې د سنټرل کورم په شمول یو شمیر سیمو کې استادانو په خپل سکولونو کې حاضری ورکړې. تفصیلات هدایت علی پاسدار په دې رپورت کې. پر چنار ضلع کورمی کې تیرا کال څلورم مې باندې تری منګل های سکول کې د استادانو شهادت نه بعد په ډیرو علاقو کې د سکیورټي وضعیت له وجې استادانو خپل سکولونو ته تلو نه بایکاټ کړی و. تقریبا نه میاشتې تر دې وروسته ډیپټي کمشنر کرم جاوید الله میسود د انجمن حسینیا د استادانو یونین مشرانو په مرسته دا مسله حل کړه. و استادانو په اولی مرحله کې سنټر کورم چمکنیر یا سرار لور کورم کې و اپر کورم مختلفو سکولونو کې خپل حاضری وکړه. د علاقې خلکو د استادانو پر راتلو باندې د خوشحالۍ څرګندونه وکړې او د استادانو یې ډېر دروند استقبال وکړو. سنټر کورم انګوري سیمه کې د تحصیل چیرمین احسان الله ویلا سیرا په سنټر کورم کې خصوصا چمکنی ایریا کې کلام کارچوره حالات خراب شوي دي. سرکاري ملازمین خصوصا استادانو ته هیڅ زیان نه دی رسېدلی. نن دغه کوم سلسله نن د تعلیمي سلسله کومه بهال شوه کومه اساتیزه راغلو نو دې سره زمونږ کوم ماشومانو باندې کوم اثر غورځېدلی او هغه به ختمیږي او دغه تعلیمي سلسله به په ښې طریقې باندې مخ په وړاندې ځي. یا دا یو د امن علامات و یقیناً تعلیم امن خوروي اشتي راولي. نو دغه اساتیزه زمونږ علاقې ته څه رسي او زمونږ اساتیزه بر علاقې ته ځي نو دې سره به امن خوري. مختلفو سکولونو کې د استادانو رسولې نه بعد علاقې خلک کو د استادانو دروم د هلکلی کړی دی. و دې موقع باندې ډیپټي کمشنر کرم جاوید الله میسود ویله چې تعلیم نه بغیر په علاقې کې امن نه شي راتلی. ایجوکیشن د ټیچرز د راتګ چې کم دی دا د سکول سره سره سکول ته یا علم ته هغې دپاره خو ډېر ښه دی خو انشاءالله دا نور اوورآل د کورم د امن دپاره هم ډېر یو ډېر زبردست میسج دی او زه شکریا ادا کوم د ټیچر کمیونټي د ټیچر اسوسیشن د ډی او سیپ او د مشرانو. سکولونو دورې نه پس ډسټرکټ ایجوکیشن افسر محمد سلطان وینا تر مخه په دویمې مرحلې کې به زنانه استادانو او د علاقې کې پاتې نورو سکولونو کې هم د استادانو د حضرې مسله حل کولی شي. هدایت علی پاسدار مشرق ټی وی پر چنار ضلع کورمه.